السلام علیکم. نن به موږ شروع کوو نوی یونټ. هغې نوم دی کوارډینیشن اینډ کنټرول، یونټ نمبر 12، کلاس 10 بایولوجي. شروع کوو د انټروډکشن نه. دې کې به اول موږ ریډینګ وکړو. نو ریډینګ کې چې صحیح زه به تاسو ته کوم ځای ګران وي هغې به زه تاسو ته بیا په اسان الفاظو کې ویم. بیا به دې نه بعد چې کله موږ ریډینګ وکړو بیا به د دې موږ نوټس چې هغه به زه تاسو په نوټس باندې ایزیلی پوه کړم. هغه نوټس تاسو ځان سره کاپي کړئ، نو دوباره بیا تاسو دا ټاپک کوئ، دا به بیا تاسو ته هېڅ مسله نه، ډېر اسان به وي تاسو ته. شروع کوو د انټروډکشن نه. All organisms interact with their environment and respond to change stimuli. stimuli چې دی دا جمع دی او stimulus د دې سنګل فارم دی. نو دې کې وایي چې ټول ارګانیزم چې دي زموږ په انوایرمنټ کې چې څونه موږ ارګانیزمز وو هغه خپل انوایرمنټ کې چې کوم چینجز راځي هغې ته ریسپانس ورکوي. You perform daily activities in a very coordinated way. If you want to write a letter, you first take a pen and a paper, then think about what to write and then start writing. دا یو اگزامپل یې ورکړی دی چې کله تاسو یو لیټر لیکئ، خط لیکئ چاته، نو اول تاسو داسې وکړئ چې پن راواخلئ. نارملی هم موږ داسې کوو، پن راولو، پیپر راواخلو، پیپر نه بعد چې دی سوچ موږ شروع کړو چې موږ اوس څه ولیکو، او بیا د هغې نه پس رایټینګ وکړو. نو لیټر لیکلو لپاره دا پوره چې کوم پروسس دی، پوره کوم میکانیزم دی، دا زموږ باډي چې دی دا کنټرول کوي. نو دا میکانیزم څنګه کنټرول کیږي دا به بیا موږ دې نه بعد وایو. Similarly, if a nail come under your bare foot, you at once lift your foot, sit down somewhere and pull out the nail. How does this all happen in such a specific way? بل اگزامپل دا دی چې کله زموږ خپه ده او هغه چې دی میخ زموږ خپه کې لاړ، یا وغنۍ یا شیشه څه هم وي زموږ خپې کې لاړه، نو موږ څه وکړو، څنګه چې خپه باندې زموږ دا وشي، میخ لاړ شي، څه هم وشي، یو دم موږ یو سایډ ته کښېنو، خپه راوچته کړو، هغه میخ او هغه هر څه چې اتې لر کړو. دا ټول داسې طریقې سره څنګه کېږي. نو د دې لپاره انسر څه دی چې زموږ په باډي کې یو ډېر ویل کنټرولډ سیسټم دی، نو هغې ته وایي کوارډینیشن اینډ کنټرول سیسټم آف د باډي. اولنی به موږ شروع کوو ټاپک کوارډینیشن ان ارګانیزمز. په ارګانیزمز کې کوارډینیشن څنګه کېږي. Coordination. It means to integrate among different parts of the body and respond to stimuli in order to keep harmony with the environment. دې مطلب دا دی چې زموږ د باډي ډیفرنٹ پارټس دي. اوس دا بر اگزامپل چې موږ څنګه وي چې زموږ خپه د هغې کې میخ لاړ، نو زموږ خپه کې چې میخ لاړ شي، زموږ خپه، زموږ برین یا سپاینل کارډ، دا ټوټل چې دي دا یو بل سره په ربط کې، نو دغه شانتې ډیفرنٹ پارټ اف د باډي چې دي یو بل سره په ربط کې، یو بل سره په رابطه کې هر ټایم. نو چې څه چینجز هم راځي نو زموږ چې کوم برین دی، سپاینل کارډ دی، دا کنټرول هغې ته راولي. نو کوارډینیشن څه ته وایي چې زموږ د باډي ډیفرنٹ پارټس چې دي هغه یو بل سره په رابطه کې، او چې څه چینجز هم راځي هغې ته ریسپانس ورکوي. کوارډینیشن is the property of all living organisms. There are two types of coordination: nervous system and nervous coordination and chemical coordination. کوارډینیشن په ټول ارګانیزمز کې دي، هغه پلانټ دی، که انیملز دی، که مایکرو ارګانیزم دی، فنجای دي، څه هم دي، نو ټول ارګانیزم چې دي کې کوارډینیشن سیسټم دی. اولنی دی نروس کوارډینیشن، بل دی کیمیکل کوارډینیشن. نروس کوارډینیشن چې دی نروس سیسټم زموږ کنټرول کوي، او کیمیکل کوارډینیشن چې دی دا کیمیکلز چې کوم دي، کیمیکل هغه وایي هارمون ورته، هغه یې کنټرول کوي. انیملز کې دواړه دي، انیملز کې هم نروس کوارډینیشن دی هم کیمیکل. اوس مونږ ګورو مونږ کې نروس سیسټم شته که نه، مونږ کې کیمیکل کوارډینیشن، هارمونز وغیره والا سیسټم هم شته، خو پلانټ یا نور یونیسیلر ارګانیزمز چې دي په هغو کې صرف کیمیکل کوارډینیشن دی. په پلانټس کې خو نروس سیسټم نشته زموږ شانتې، نو هغې کې صرف هارمونز ریلیز کېږي مختلفو. بله خبره، نروس سیسټم چې دی دا د دې کوارډینیشن چې دی هغه ډېر فاسټ دی، د الکتریسیټي په سپیډ سره، او چې کوم کیمیکل کوارډینیشن دی هغه سلو، نو هغه د هارمون په ذریعه آرام سره کېږي. بیا دا ټول کوارډینیشن څنګه کېږي، د دې میکانیزم څنګه دی. د دې میکانیزم داسې دی چې دې کې 3 سټیپس دي. اولنی ریسیوینګ سټیمولس ریسیو شي. دویم میسیج کوارډینیټر ته لاړ شي. کوارډینیټر مطلب برین، سپاینل کارډ، انډوکراین گلینډ. دریم پیس کې پروډیوس کی ریسپانس، نو هغه افیکټر ارګن ته لاړ شي. اوس دا ټول یو په نمبر وایو. When some changes occur in our internal and external environment, specific parts of our body feel the change. کله چې زمونږه انټرنل یا ایکسټرنل انوایرمنټ کې څه چینج راشي،
انټرنل انوایرمنټ کې هم چینج راتلی شي. ایکسټرنل کې دا چې ټچ، پریشر، لایټس ته هم موږ باندې ولګي، دا ایکسټرنل انوایرمنټ کې چینج دی. انټرنل انوایرمنټ کې چینج، انټرنل انوایرمنټ کې دا ستاسو د لیمټ نه لږ بهر دی، خو انټرنل انوایرمنټ کې به زه تاسو ته دا ووایم چې زموږ باډي کې اوبه کمې شي. نو چې کله اوبه کمې شي زموږ باډي کې کم هارمونز ریلیز شي، زموږ نروس سیسټم هم ایکټیو شي، زموږ زړه دړکن سیوا شي. نو دا internal changes دي. Any changes in the environment which can initiate a response in the body is called stimulus. دا stimulus یا change څه شی دی؟ هر هغه څیز په environment کې چې کله هغه راشي او زموږ باډي هغې ته ریسپانس شو کړي. environment کې change څنګه راتلی شي؟ بار یخني ده، یخني ده او زموږ باډي چې دی هغې ته ریسپانس څنګه ورکړو؟ شیورینګ شروع شو، رپېده شروع شو، زموږ سکین باندې ویښته ودرېږي. نو دا چې دی یو ریسپانس زموږ باډي ورکړو. نو دا یخني څه شی دی؟ دا یو stimulus دی. داسې ګرمي هم سټیمولس دی، ګرمي چې کله راشي زموږ باډي ورته سټیمولس ریسپانس، زموږ باډي ورته ریسپانس دی سټیمولس ته ورکړي، نو هغه موږ سویټینګ شروع کړو، خولې زموږ نه راځي په ګرمۍ کې. نو دا ګرمي څه شی دی؟ دا هم یو سټیمولس دی. دې کې نور سټیمولس دی وایي ټچ دی، لایټ دی، ساوند دی. نو دا هم موږ سره د سټیمولس مختلف ټایپس دي. Special organ, tissue or even cell of the body may act as receptor. The part of the body which receive feel the stimuli are called receptor. receptor څه شی دی؟ receptor هر هغه څیز زموږ باډي کې چې هغه چې کوم چینجز راشي هغه ریسیو کی یا هغه فیل کی، هغې ته receptor وایي. دا receptor موږ سره ارګنز هم کیدی شي. ارګن کې مختلف سینس ارګن راتلی شي، آی، ایر، سکین، ټنګ، نوز، دا موږ سره سینسري ارګنز دي. نو دا ایز receptor کار کوي. ټیشوز هم کیدی شي، مختلف ټیشوز په دې آی، ایر، سکین، ټنګ دې کې چې کوم ټیشوز دي یا دې کې چې کوم سیلز دي هغه هم ایز receptor کار کوي. دویم پیس کې اولنی کې څه شو؟ سټیمولس ریسیو شو، هغه هر قسمه سټیمولس کیدی شي. دویم کې میسیج ټو کوارډینیټر، کوارډینیټر ته میسیج څنګه ورکوي؟ کوارډینیټر څه شی دی؟ کوارډینیټر موږ سره هر هغه څیز چې هغه سټیمولس والي هغه انالایز کی، چې کوم انفارمیشن هغه والي یا سټیمولس هغه والي هغه انالایز کی، بیا هغې لپاره ډیسیژن جوړ کی. دا کوارډینیټر چې دی دا موږ سره دوه دي په نروس سیسټم کې، او کیمیکل په نروس کوارډینیشن کې او په کیمیکل کوارډینیشن کې یو دی. نروس کوارډینیشن کې موږ سره دوه قسمه کوارډینیټر دي، یو برین، یو سپاینل کارډ. برین او سپاینل کارډ ایز ا کوارډینیټر کار کوي په نروس سیسټم کې. دیو څه وکړي چې کوم ریسپټر دی د هغې نه سټیمولس ریسیو کی او هغه چې دی انالایز کی، بیا چې دی هغې ته ډیسیژن یا ریسپانس ورکړي. بل چې دی موږ سره کیمیکل کوارډینیشن. نو کیمیکل کوارډینیشن کې څه دی؟ انډوکراین ګلینډ چې دی دا کوارډینیټر دی. انډوکراین ګلینډ څه کوي؟ میسیج دا ریسیو کی، او میسیج چې کله ریسیو کی نو دا بیا ریسپانس هغې ته ورکوي. ریسپانس څه چې انډوکراین ګلینډ چې دي هغه مختلف هارمون ریلیز کوي. بیا فیز 3 دا خو موږ سره شو انالایز شو برا په برین، سپاینل کارډ یا انډوکراین ګلینډز چې زموږ د باډي دي هغې سټیمولس ریسیو کو او هغه چې دی انالایز کو، بیا هغې ته ریسپانس ورکوي. دریم پیس کې موږ ریسپانس پروډیوس کو. The coordinator send a message to special part of the body for proper action response. This part is called effector. کوارډینیټر چې دی هغه چې هر یو کیدی شي، هغه که د نروس سیسټم کوارډینیټر دی که هغه د کیمیکل سیسټم کیمیکل کوارډینیشن چې دی د هغې کوارډینیټر دی. نو هغه به څه کوي؟ هغه به دې ته ریسپانس ورکوي. ریسپانس به څنګه ورکوي؟ افیکټر په ترو. افیکټر څه شی دی؟ افیکټر چې دی موږ سره په نروس سیسټم کې مسلز او ګلینډز راځي، او په کیمیکل کوارډینیشن کې افیکټر چې دی ډیفرنٹ ټیشوز راتلی شي. افیکټر هر هغه څیز چې په هغې باندې ریسپانس وشي، لکه مسل او ګلینډ. مسل او ګلینډ کې څنګه دی؟ اوس دې تاسو ته یو اګزامپل راکړم. زموږ خپه ده هغه خوږ شوه، نو زموږ خپه کې مسل دي که نه، نو زموږ برین چې کله بیا خپې ته میسیج رولیږي چې خپه راکاږه، نو دا څوک دا کار کوي؟ دا مسل. نو مسل د افیکټر په ځای باندې کار ایز ا افیکټر کار وکړو. ګلینډز دي. ګلینډ څنګه کار کوي؟ ما خوراک ولید، ښایسته خوراک دی، زما خوله کې ورته اوبه رالي، زما معده کې انزایمز مختلف ریلیز شو، نو دا څه دی؟ دا ګلینډ. نو دا هم ایز ا افیکټر کار وکړو. دا زموږ نروس سیسټم کې او کیمیکل کوارډینیشن کې ډیفرنٹ ټیشوز چې دي هغه ایز ا افیکټر کار کوي. On receiving the coordinator message, the effector carry out action response according to their specialization. چې کله کوارډینیټر میسیج ریسیو کی هغه واپس افیکټر ته چې دی میسیج ورکړي چې اوس خپل ایکشن وکړه، نو افیکټر بیا هغه ایکشن کوي چې کوم ایکشن د هغه دپاره وي. لکه مثل ایکشن څه دی؟
چې کوم مومنټس دي هغه د مسل اکشن دی. ګلینډز مختلف سیکریشنز کول، هارمون سیکریشن کول یا د انزایم سیکریشن کول، نو دا چې دی موږ سره مختلف افیکټرز چې دي د هغې کارونه دي. اوس زه تاسو ته د دې نوټس ښیم، هغه نوټس تاسو ته یو کویک ریویو را کوم. Coordination and control. Coordination څه ته وایي؟ It means to integrate among different parts of the body and to respond the stimuli. چې کوم stimulus دی هغې ته ریسپانس ورکړي، اول هغه میسج چې دی هغه ریسیو کړي، بیا د ډفرنٹ ارګن په منځ کې هغې ربط جوړ شي او هغې نه پس ریسپانس ورکړي او زموږ باډي چې دی یو ایکشن پروډیوس کړي. بیا stimulus څه شی دی؟ A change in environment which can initiate a response is in the body. هر هغه چینج موږ په انوایرمنټ کې چې زموږ باډي هغې ته ریسپانس ورکول شروع کړي هغې ته stimulus وایي. ټایپس آف کوارډینیشن دوه قسم دي، نروس کوارډینیشن، کیمیکل کوارډینیشن. تاسو ته ما ووایي نروس څه ته وایي، کیمیکل څه ته وایي. بیا د میکانیزم آف stimulus درې میکانیزم: ریسیوینګ stimulus، میسج ټو کوارډینیټر، پروډیوسینګ ریسپانس. اوس دا یو په نمبر تاسو ته ښیم. میسج ټو کوارډینیټر، کوارډینیټر ته دا څنګه میسج ورکوي؟ ریسیوینګ stimulus اولنې چینج زموږ په باډي کې راشي انټرنلی یا ایکسټرنلی، سپیسیفیک پارټ اف د باډي چې دی هغه فیل کی او هغه stimulus چې دی یا چینج چې دی هغه څه وشي، فیل شي. دې نه پس دا فیل کوي څوک؟ دا ریسپټر فیل کوي. ریسپټر هر هغه څیز دی چې هغه زموږ د باډي چې کوم انفارمیشن دی هغه ریسیو کوي یا هغه فیل کوي. دا ریسپټر موږ سره سپیشل ارګن هم کیدی شي، ټیشو هم کیدی شي، سیل هم کیدی شي. لکه اگزامپل څه دي؟ مختلف ارګنز، آی، ایر، سکن، ټنګ، دا چې کوم سینسري ارګن دي دا موږ سره ایز ا ریسپټر کار کوي. stimulus دا دی چینج. stimulus کم کیدی شي؟ ټچ، لایټ، ساوند، آرډر، ټیسټ اف سمثینګ، دا مختلف stimulus دي. دا فیز 1 کې کیږي. فیز 1 کې موږ ریسپشن کوو یا ریسیوینګ اف stimulus کوو. بیا دویم نمبر دی فیز 2. فیز 2 کې څه کیږي؟ میسج چې دی کوارډینیټ کیږي، کوارډینیټر ته لیږلی کیږي. کوارډینیټر ته چې ولیږلی شي په نروس سیستم کې کوارډینیټر دی برین سپاینل کارډ، دا میسج ریسیو کی او دا چې دی ریسپټر نه د ریسپټر نه ریسیو کی، انالایز کی دا انفارمیشن او بیا د هغې لپاره یو پراپر ډیسیژن اخلي. بیا د کیمیکل کوارډینیشن. کیمیکل کوارډینیشن کې کوم کوارډینیټر چې دی هغه موږ سره انډوکراین ګلینډ دی، دا انفارمیشن ریسیو کی ان د فارم اف کیمیکلز. لکه زموږ باډي کې څه کیمیکلز کم شي که نه، هغه هر قسمه کیمیکلز کیدی شي. تاسو ته به دا بیا ښه ښکلي په ډیټیل زه ویم وروستو چې دا کم دغه دی، بیا به تاسو ته ډېر اسان شي. دا چې کوم کیمیکلز دي دا هغه انفارمیشن ریسیو کی چې کیمیکلز کم دي یا ډېر، او بیا چې دی هارمون ته میسج بیا ګلینډ ته میسج ورکړي او ګلینډ چې دی هغه هارمون سیکریشن وکړي زموږ بلډ ته. نو دا موږ سره یو بله طریقه شوه ده ریسپانس ورکولو، کیمیکل کوارډینیشن. بیا فیز 3. فیز 3 کې ریسپانس پروډیوس کوي. میسج اول ریسیو شو، بیا میسج چې دی هغه په برین سپاینل کارډ انډوکراین ګلینډز چې دي هغې ته لاړ. نو هغه اوس ریسپانس څنګه ورکوي؟ ریسپانس چې دی د افیکټر په تھرو. افیکټر هر هغه پارټ ته وایي چې هغه انفارمیشن د کوارډینیټر نه ریسیو کوي. کوارډینیټر مطلب برین سپاینل کارډ دې نه چې دی ریسیو کله چې ریسیو کړي هغې ته افیکټر وایي او هغه بیا د هغې مخکې ته خپل کار کوي. افیکټر موږ سره په نروس سیستم کې څه دی؟ په نروس سیستم کې افیکټر مسلز او ګلینډز دي. ما تاسو ته ویلي چې کله موږ څه خوراک ووینو زموږ ګلینډز چې دي انزایم ریلیز کول شروع کړي یا زموږ مسل چې دی مومنټ شروع کړي چې څه هم موږ سټیمولس ووینو، دا نروس سیستم دی. په کیمیکل کوارډینیشن کې موږ سره مختلف ټیشوز چې دي د باډي هغه ایز ا افیکټر کار کوي. میکانیزم څنګه دی چې ریسپانس به څنګه ورکوي؟ کوارډینیټر چې دی هغه ته هغه میسج ولیږي، چا ته؟ افیکټر ته، مسل، ګلینډ او ټیشو ته، او افیکټر چې دی هغه ریسپانس ورکړي. او دا تاسو آرام سره دا چې دی دا نوټس لیکلی هم شي، دا ولیکئ نو بیا تاسو ته اساني بیا به تاسو ته دوباره په کتو کې مسله نه. تھینک یو.